افغان مذاکراتی پلاوی طالبان ډیر بد راګیر کړي دا چې طالبان څنګه له قران او سنت څخه تیخته کوي او د نجیب ننګیال تر څنګ نور څغ برګون خودلې دا هر څه په دغه ویډیو کې وګورئ او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ وروسته له هغې چې د افغان مذاکراتی پلاوی مشر معصوم ستانکزی وویل هیله من یو چې د سولې خبرې د قرآن او سنتو په رڼا کې او د خلکو له غوښتنو سره سم مطلوبې پایلې ولري موږ د جنګ د ختمېدو او سولې د ټینګښت لپاره د خلکو زغم او حوصله ستایو هیڅوک نشي کولی چې د سولې لپاره د ولس د غوښتنو پر وړاندې خنډ شي موږ په هیواد کې تلپاتې سولې ته ژمن یو طالبان وایي موږ د امریکا سره د تړون په اساس خبرې کوو خو هیر یې شو چې د همدې قرآن او سنت د تطبیقولو په پلمه یې لکونه افغانان شهیدان او زخمیان کړل اوس خپله له دې تختي نجیب ننګیال لیکلي غنی بلا سړی دی یوه نیمه پخه خبره هم ځینې راوځي دا طالب ته د قرآن او سنت چیلنج یې بیخي د ښکاري ګزار کړی اوس له طالبه لاره ورکه ده چې ده ته څه ووایو خبره چې قرآن او سنت ته لاړه طالب یاغي دی باید عاجل ټوپک په ځمکه کیږدي او هره خبره چې لري د علماو مجلس ته د مراجعه وکړي البته دا قطر کې ناست د سپینو پټکیو والا د اپینو قاچاقبر دي دا یو هم عالم نه دی په حنیفي فقه کې د اسلامي نظام د نفاذ لپاره د مسلمان باچا او حکومت ضد وسلوال مبارزه نشته حرامه ده او چې څوک یې کوي یاغي دی مرګ یې روا دی که زما څوک مني بیخي د طالبانو ته د اوسنۍ جګړې پاړه د قرآن او سنت په رڼا کې د آزادۍ دینی مناظرې چیلنج ورکړي زاید کعبه وټاکي او منځګړي دي د اسلامي نړۍ د علماو شورا په خدای لدی سپین پټکیو قاچاقبرو به لار ورکه شي طالبان یې بد راګیر کړي حکومت وایي د سولې د خبرو طرز العمل به مو د قرآن او سنت په رڼا کې وي طالبان وایي نه د امریکا سره تړون په رڼا کې خبرې کوو قرآن او سنت په دوحه کې نه منو حکومت د داسې ټکی رانیولی چې بیخي د طالب لاسلیته پرده پورته کړه اوس که رښتیا اسلامي ډله یې یو استخباراتي چریکي تنظیم نه وي خو راشه د قرآن او سنت په رڼا کې خبرې وکړه دا خو موږ یوازې درې تنه ملایان ورلیږلي که د دوی غوندې مو څلیرویشت ټول د سپینو پټکیو والا وو ولا به یې دوړې ختلې وې د اسلامي نظام بحث د امپو قاچاق نه دی چې ټولې نړۍ ته یې ولیږدئ درې او څلور ښځې پرې وکړئ ته راشه چې مخ د ملت ته ښکاره کړو اوس له اسلامه مه تښتئ د عبدالباري شګیوال په نوم یو کس لیکلي اوس نر او ښځه معلومیږي تر اوسه د اسلام او جهاد پر نامه په میلیونونو افغانان شهیدان او یتیمان شول اوس که واقعا مسلمانان یست او اسلام مو دین وي نو بله دویمه خبره نشته وای اسلام او الهه کتاب قرآن په رڼا کې سولې خبرې وکړئ د نور احمد په نوم یو ځوان لیکلي په اصل کې په هغه تړون کې د امریکا او خصوصا د پاکستان ګټې نغښتې دي د دې په خاطر طالب لالا یعنی د پاکستان عسکر ټینګار کوي په دې ټولو خبرو کې مو یوه خبره هم نه د افغانستان په ګټه اورېدلې او نه د اسلام بلکې صرف یوه استخباراتي لوبه چې د اسلام په سپېڅلې نامه یې مخې ته